یو تقسیم مو کړو د چې شی اعتبار سره موضوع له اعتبار سره وکنه س لفظ معنا موضوع د پر نظم معنا موضوع له د پر یخ شي صحیح ده. دویم تقسیم مو بیا کړو س لفظ مستعمل وي هغه به شي یا به زیات ظاهر وي یا به کم ظاهر وي بیا هغه د پر مقابلات خیال او خفي مشکل مجمل متشابه هغه مخیلی اوس دوا تقسیمونه مو سره نور پاتې کیږي صحیح ده. اول تقسیم چې په باره کې په وجوه النظم صيغه و لغه خاص عام مشترک مؤول. دویم نمبر تقسیم چې په باره کې وجوه البیان صدا شاید څنګه بیان شو د ظاهر نه بعد بیا نص مفسر محکم صحیح ده. بیا ورپسې د دی ولا مقابلات ما خیلی الخفي المشکل المجمل المتشابه صحیح ده. اوس ورپسې مخته نور یې والثالث دریم نمبر تقسیم په وجوه استعمال ذلك النظم دی هغه نظم په استعمالوالي کې ده وجوه الاستعمال بس سونه شازي کې څه ده. اول نمبر کې څه وجوه النظم صيغه و لغه. دویم څه ده وجوه البيان ذلك النظم صحیح ده. وجوه البيان هغه وجوه الوضع شو کنه دا وجوه البيان شو ده بل وجوه الاستعمال وجوه النظم شو وان دا وجوه البيان شو وجوه النظم شو لکه څنګه شو وضعا یا وجوه الوضع و دا وجوه البيان شو صحیح ده. وجوه البيان کې ځنه به ظاهر وي ځنه بیان کې خفي وي لکه بل وجوه الاستعمال شو درش. أي التقسيم الثالث بالطرق استعمال ذلك النظم نظم سد المذكور سابقا من أنه استعمل في معناه الموضوع له أو غير سپ معنا موضوع له کې استعمال شو ده او غیره یا په بل کې استعمل مان کې شاپ معنا هو استتاره یا معنا شد منکشفه د جواد د کپټه د صحیح ده. وهي اربعه ايضا ذات څلور قسمه ده الحقيقه والمجاز والصريح والكنايه صحیح ده. څلور کشمیر شو حقیقت خو هغه معنی تیر کوم دي د پاره وی وضع د لا په شواله کنه په خپل معنی کې مجاز چې تیر شي په خپل معنی کې نه یو مزه شو شایو یې خونو مراد بل شي صحیح ده او ته مجازيات نه شي. مجاز مثال ویل که خپل ژوند کې لکه څنګه وي مجاز مثال وایا کنه مجاز کنه یو حقیقت وي یو مجازي حقیقت کې د سیمانه ته ویل کنه سنن نه بعد مو به ټک کې خپا کې نګدې خپا رانو نو زبان دی مو کورنۍ بنه تازه کې روغله ټوکت جوړول اختیار د سیخ پار نو بسله بیا فصل لوړلې خال بدر پرې سي ختم شګیر سړای ده خو دی خو اختیار خبر نه بسلې به وتلو دا نه مراد د غټه خبر نه باسي ماته دې سترونه شي مجازي معنی څه درتل د ځکه نستل غب شاپ لګول چای و غیره کول دي تل شي مجازي معنی نه کنه صحیح ده کنه. حقيقي معنی خو نه مراد حقيقي معنی کله کله د سی کنه راسا کې نو مسره یکی و مړی وخره ډیر ونه خر یکی و مړی وخره راسا رښتیا د زیرا پوسی و مړی وخره لوي پوسی د خال ورنسی دا وګوره د رښتیا د سی و مړی وکدا سیستم شګیر سړای معنی دا سمړی وخره هغه به بل خبره چې یو کڼه کو خره چوک دوا پنغن کیا کسي د مجازي معنی شوله صحیح ده. عشق حقیقي څه شي الله تعالی سره رسول سره مینه کول مجازي معنی دنیا سره کول دنیا ثمر البنين والنساء والقناطير وغيره ده عشق مجازي شو مجاز ویل شو خپل زین د شای هټو کړلو انده سې کله کله خالی کنه سکه بد دا کورس وکړلو کنه رنج بده کنه رنج کول خډر مشکل کور د چوغ یو ور سړی مړ کی چوغ څه کیسه به رنج کې ترندې و تر وخت چکو تر وخت رنج جوړاونه مو خډر شوق شو دا وته ځکه مې لیاو څه د رنج کوم مس کی دجی وړاونګه داسې خبرې خو نشته کنه دا چې یو مطلب دې مړکاوند او مړکوي بد نه کې د شډاران وی تیلې د سختل کاوند یا زیات نه زیات تیلې ستورنج کوم معنا اسی غوري درې وشتي دي صحیح ده کنه نه دا خبرې وي د مجازيات تیل صحیح د مبالغه به ورکی بل صریح تصریح چې تیل شي واضح لفظ تیل شي صحیح د صراحت سره دا خبره ته کوم څه به نه پټه نشي سبو نه څه پوینو شو یقینا یای صحیح ده کنایه چې تیل شي
مطلب یې خبره وایي دې ته کنایي نه ویل شي صحیح ده که نه کنایان دا د یارې کله څه د تور څه ده سپین تور ونه جدا شي که نه تور د سپین تور نه جواد شي سپین د تور نه جواد شي به رجا هغه نه باید نیسئ حتی تبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود د تور څه کله د سپین تور څه د کله خره ښکاره شي د تور په مقابله کې بیا هغه نه باید شک وایي رجا بیا ما خورئ پړشمای ما خورئ ایوه څخه بیا دوه ترونه رخصتي وو تاکي سار ته یخي ود کتل چې د څنګه د خو متماسل لاګي حتی تبین لکم الخیط الاسود من الخیط الابیض من الخیط الاسود ابي پیغمبر سم وتیلو چې د سیخونه ده کنه انک لعریض القافه سټته لاندې خبر نه فوي شوا مطلب دونه د مطلب د سی تبین لكم الخيط الابيض وريز ده من الخيط الاسود شفاده ویکن کسي کنایه ولا معنا ده کله دا ځکه کاسي دښمنو ځون سره بتلو لری معنا خلی پیغمبر څنګه کله هجرت کې روان ابوبکر سره چې تاسو کو دا من هذا الرجل ده سره سوق ده اول رجل يهدين السبيل دا یو سړی د لار ته خای لار ده نه معلومه اول سره اختیار وتلیر خیر اخبار د مطلب د رجل يهدين السبيل للاسلام اموزافله حذف کړی و صدق پیغمبر د کنه مت اسلام لره خای کده سی خېل به کسونه نیولو کنه کسي کله خل سیوري اوري اماني خالي ټیک شو دي ته کنایات نیلش کنایان دي تل شي کنه ته مېلو وته دي غونه کنا بسالکا اوس غوته کې چې ته نو زدو خو ډیره غاټه ده کنه غي کې د دماغ تراسي منستا مطلب دا الانامل غوته سرونه نو بس سیده اکرون کې سره چې د شکولو واستغشيابهم ځون منی جامع بیا کپڑے مپړي راو چولي نو خالي سلام ته نصيحت کولو به نور چې دی غوته غونه کې نو بساله شتو کننده شي وصلوا استقبال ودخلوا اصابع كت شديد شيء ناصابنا انامل مراد بسيده لانه ان استعمل في معناه الموزول فهو حقيقه كما موزله کې لفظ استعمال شي به شنل شي حقيقه به حقيقي معنی ده او في غير الموزله كبه غير موزله کې فمجاز او مجاز بده حقيقي او مجازي معنی ثم كل منهما ان استعمل بانکشاف معناه کمانه بالکل منکشف ته تخکر شي انکشاف شتل شي منکشف رمند سمند جړه شنلره کې منکشف شو کنه لفظ د سرمند سمند د سمانه منکشف ته کسي نه په هو صریح د به صریح ته وي دا فرمند د صریح د ال شي کنه دا څنګه رمند سړای د سیو تل شي عجیب ربي کان تصویری خونه کنه شیل وته سیده کنه منکشف سړای د خلی نو داری اند سوا الا په هو الکنایه کنه د بچ د کنایه د کصریح نه فالصريح والكنايه يجتمعان مع الحقيقه والمجاز صریح کنایه سره د حقیقت مجاز سره جمع کیدل شی لفظ ده حقيقي بي و معنی کیدای شي سکینه تر باندې بل معنا او نخستل شي خدای نه کیږي سی ولا پس د حقيقي مجازي معنا په دوړ یو ټیم خالیه یا نه صریحي کنایي معنا په یو ټیم خالیه سی نه کیږي حقیقت سره ما غاج نشي جمع کول مجاز صریح سره کنایه نشي جمع کول کنه نور د سیکار حقیقت سره صریح کې یا سره کنایه کې اند سي مجاز سره صریح یا کنایه صحیح شو ولذا قال فخر الاسلام ذکر فخر الاسلام بس دوی تفسیر دی والقسم الثالث في وجوه استعمال ذلك النظم وجريانه او دي نظم جری کېدل په باره کې د باب البيان دی باب دی بیان کې یعنی بیان لكم څه د وجوه الاستعمال فجعل الحقيقه والمجاز راجن للاستعمال ناغه د حقیقت او مجازي معنی څه ده د استعمال طرف ته ګرځول د وسوري حوال کې نه راجعنا الى الجريان د جریان طرف څنګه جری کیږي د معنی صحیح ده وجعل صاحب التوضيح او تلويح توضيح کوم غاړ کې د درجه ساکل شي کنه توضيح به ورپسې شي دا کوم د دی ولکم صاحب د مصنف د دی ګرځول د کل من الصريح والكنايه قسم من الحقيقه والمجاز سنا د حقیقت مجاز ولا قسمونه د صریح کنه زون ته شای نه ده ست شکی یو ته جریان منیر کې بل ته دی بیان منیر کې د سینه د دی ول قسمونه بیل قسم نه ده صحیح ده خدري تقسیم وشو کنه التقسيم الرابع تلرم نمبر تقسيم مسرشده في معرفه وجوه الوقوف على المراد دی په بیان کې دا کنه ست داوا پیژندې ست پیژند ګولې ول کومي واجدي سم مراد بني ورسېږي
وجوه الوقوف وقوف واقفیت تل شي کنه واقف وګرځي دی ول څه طریقې دي څه مراد ته ورسیږي هغه د وسخای اي التقسيم الرابع في معرفه طرق وقوف المجتهد على مراد النظم سدي نظم لكم مراد وي مطلب وي مقصد وي معنا وي هغه باندې مجتهد څنګه واقف کیږي څنګه تنه خبره کیږي څنګه په پویږي ځان خبرې تنه دی ول طریقې سدي دا وسته خیندات سلورام قسم ده وهو وان كان في الظاهر من صفات المجتهد اگر شي دا شیان سدي دا خدي مجتهد صفاتو کې رسی کانا خلقینه يقول الى حال المعنى خبره خمانه ته ارسي اخر کې کنه يقول چشتل شي آینداته وبواسطته بد معنی په واسطه سره الى اللفظ لفظ دا خبره ارسي ولذا قيل زكى للشيادي ان هذا التقسيم للمعنى دون اللفظ لازم مخيليو کنه يتعلق بالكلام سیدا مخيميليو کنه سلرام تقسیم چې متعلق تمانی متعلق ته ځکه علماو کې ځنه علما یې دي صد سلرام تقسیم نظم سره لفظ سره تعلق نه ستي بلکې معنی سره تعلق ستي وهي اربعه ايضا دیا څلور قسمونه دي 4 4 16 شو کنه او متقابلات سره ملو کې 20 سیدا الاستدلال بعباره النص عباره النص نه استدلال کول اجتهاد کول او بشارته اشاره النص نه کول بدلالته دلاله النص نه کول ضمیر کې نص طرف ترجی ده او باقتضائه اقتضاء النص لان المستدل ان استدل بالنظم اسکل مجتهد د لفظ نه استدلال کې د نظم نه پین کان مسوقا کدا لفظ روړه شوند د پاره نظم اندی معنی د پر په عباره النص د به عباره النص نل شی و الا فاشاره النص کنه د به اشاره النص کله کله ته د سکای کنه سیک د اندازې شته وکټل ته د اوس کوم سترګې غړې د عبارت النص دي تو مقصد هم د خص کله د سی ګور د طرف ته لګ لګ شون کتل شي مشرکانه سترګو خان کې د اشاره النص ته مقصد نه یو ګوري خود خپل کتل شي اکل کله خالص شکای از تسترګې غړې حالانکه دي تسترګې وړول شي نه کنه سر بني پیګ مو ته ویل سترګې غړې خچشکې دغه طرف نه د سترګې غړې شي بني لاګیا ده زونی دور نه ګول چولې حالانکه دي جاسوسي مقصد د صداقه د وګوري سانګ باندې ګوري خو مقصودی تور باندې سترګې لړولې سدي ته دراکونه لګي حالانکه او خور د ډیر زر پیس موته د ګوري دې سړی بیا علامات یې د سترګې ډیر نه خوسي کوم سړی د سانګ د څه ګوري استرګې ډیر نه خوسي به ځکه کیمرا خوسي بیا نيسي نشای کنه ټیک ته دې ته اشاره النص نیل اشاره سره کور چلې کنه د اشاره سره کور څه چلې دي کې الفاظ نه استعمال کیږي ځکه ته اشاره النص نیل د بل عباره النص جوات الفاظ دي کله کله موده شیته کو سکانی وبرو باسه کې دا ششول مسره عباره النشولو اشاره النص دا د سګیلوس سره وبس صدا غول د ویلي صدا چې چوکې کاسس جګ نو شروع کیا دا سره تړل شاید کنه اشاره د اندی تا ده کو سغه دوباره به سیدو خبره نشو کنه زنه شوندسي متشارع یلی د سمې سوال د شی کور ما کوي تاسو نه لګ لکم نږدې سټ سه تشیون سی غابه سره مانی وی خا کنه یا چوي دې صدا کورو کدي سره د سانګ سانګ ته کرونه با کوي کنه تړلی سره کنه نه د شیطان یو عبارت النص یغه خور کیاسي مقصود د سانګ سانګ ته کومي معنی سپرتی لګي دوبا سره خلی پاندې تپ چای صحیح شو خادو خود چې سره معنا شول سره معنی د پاره د لفظ راوړ ده بل شه د و الا يستدل بالنظم ک نظم نه استدلال نه کی بل بالمعنى معنی ته لوړل مجتهد فان كان مفهوما منه بحسب اللغه کدا معنا ته صرف د لفظ نه رجوات شول لغه خو ډکشنری ته شي کنه مراد نه شده دا ځکه ویل انت طويل النجاد انت طويل القامه معنا شده ست طويل النجاد خو بډې د وګدا ده توس د سی ویل کنه انت طويل النجاد زه په نه ویل طويل النجاد شو ولا نه پیږي کنه طويل النجاد په معنی ته پیږي طويل القامه باندې پیږي کنه ځکه د قامه ولا لفظ اسون د نجاد لفظ نه ده اسون اوس وګوره دي چې دا معنا څه د متم لفظ نه ډایرک نشو ښکارا ک لفظ نه ښکارا شو ډایرک په هو دلالت النص ده دلالت النش نصر باندې ته ډایرک دلالت کوي صحیح ده هر متعلق دلالت وکړه به زوره پرې سن زیغنه رغلې متشخیلونه
اوس وګوره دلالت النص ته به ته څنګه کوي دلالت ته څنګه کوي خو لوړ شو سره دې ته دلالت نه ویل شي که نه ته چې شولې دلیل شولې هغه دپاره لوړلې یارې نن سبا ته ډېر دلالتونه شروع کړي دي یعنې شیطانیانې د شروع کړي خلکو ته لیارې ښایي داسې کوه داسې کوه دلالت نه ویل شي د دلالت یمو خالاریون د یو مخې لګي دلالت د څه شي ته ویل شي خیانې ته ویل شي که نه دلیل هم دې ته ویل شي تو ته شای وښیي زه دا داسې ده ټیک شوه نه دا دلالت نه شول ستو ته لفظ نه جواب ته معنا معلومه شوله والا فان توقف عليه صحه النظم شرعا او عقلا کبه داسې کې نو معنی ویل لفظ ویل خو معنا ته نه رسیدله د موغو ته بلکې د نظم ولا سیواله ضروري ده ست د بل شیا و تر واخه کني ور پر معنا نه جوتیږي یا به د شریعت تقاضا یا به د عقل تقاضا چې دا شایب سره دویم یای څه د دینه بغیر په معنی نشوي پوي کنه څه د شی تر راوړل ضروري په هو اقتضاء النص دې ته به اقتضاء النص النص چې تل شي د نص تقاضا نص د مقتضی شول د کوم شایته نه غوړد شول مقتضا شول صحیح ده وان لم يتوقف عليه کبه په دې باندې نظم ولا صحت وغيرها موقوف نه فهو من الاستدلالات الفاسده على مساجي ان شاء الله تعالى ده باستدلالات فاسده کې راځي صحیح ده نکله کله دا شی سمونه چې غوړي یو معنا یغه د پر بل معنا تر وړي خاک نه ضروری ده کارو د نوړ لبه سړی په پیږي نه دې مثال به ته شاور کس اقتضاء النص ته د تقاضا و غوړي ها سنس د تقاضا کې څه داسې کې بل شی وای کني به معنا به سړی نه پیږي ها ذهب رجل جاء نه خپل پښتو کې مثال ورکا کله کله د شی ته وی کنه سیوا خبره تو کی کنه هغه نه سی کیږي عقل د ته صدا خبره غلطه لغون د بل جمله سره ملو که پرتو کو ته جوړ شي کنه وی کنه وی ناغه د پرته د دویم درې څلور ټکی نور ذکر کوي څه خبره کې رو نشي یا قران نشي دی ډوره ته اقتضاء النص یل سیده نس د تقاضان دا کې صدا معنا بتونه خالی سیده کدا دونه خسته لیده شي ته لفظ د نور ونه به معنا خرابيږي سیده خاصلور تقسیم مو وکړو کنه اوس مخته څه خبره کوي وبعد معرفه هذه الاقسام قسم خامس يشمل الكل هیڅ دغه څالور تقسیمونه نه بعد بلکې سماده مسره پنځم ساده غټول ته شاملېږي عباد معرفه هذه الاقسام ال20 الحاصله من التقسيمات الاربعه تقسيم خامس يشمل كل من ال20 كل من ال20 ساټولو شلو ته شامل ده وهو اربعه اذن دو څالور دي دو څالور قسمونه دي څو شلو ټول 24 ايضا معرفه مواضعها صديقه موضع وبجن ځای ومعانيها معنی دي دغه شنو وبجن وترتيبها سي وترتيبها ترتيب وبجن واحكامها احكام وبجن اي هذا تقسيم اربعه اقسام ايضا دا تقسيمه څالور قسمونه لري معرفت مواضعها مواضع وبجن تشل شون تو ویلو کنه خاص هم مشترک مؤول وغيرها استدلال بعباره النسب اشاره النسب وغيرها هم د شی تشه مشترک مؤول صریح کنه مجاز دوله معنی با پیژند زوی پیژندل ضروری دي اول شه د مواضع و دوله موضع و پیژند موضع چې شی ما خد اشتقاق هذه الاقسام چې دوله مخص خو پیژند کنه صریح چې نه وروتله کنه چې نه وروتله د عام تعامل شي خاص ته خاص ویل شي یو خدا موازی ضروری دي صحیح ده کنه وهو ان لفظ الخاص مشتق من الخصوص خاص لفظ د خصوص نه راوتل ده وهو الانفراد انفرادی من یری مو خصوصي مهمان را وخت د جلسه ده خصوصي اندي خاص نه منفرد دور کې خا کنه بل به کې نه یا مړی ته وان العام مشتق من العموم ده عام د عموم نه راوتل ده عام کسانو ته اجازات تور کې عموم شولو کنه ټول کې شامل صحیح ده وهو الشمول شامل وقص عليه الناس نور بس بمعنى ربس ټیک شدي ته شنل شي ماخذ نل شي ومعانيها المفهومات الاصطلاحيه دویم شي دور کې
سمانه اصطلاحي مفهوم اصطلاحي به پیژانې دا غو خاص یل چې شته شي دا ټیک ته د خو ته خاص اردو کې هم استعمالو اصولي فقه کې سمانه ده دي عام سمانه د کنایه چې د پر استعمالږي وهي ان الخاص بالاصطلاح لفظ وضع لمعنى معلوم على الانفراد وګوره د اصطلاحي معنی شو دي خاص ها والعام هو من تزم جميعا من المسميات ټول مسميات ته په یو ځای شامل وي ټول مسميات سي اشیاء نور کې ماته سالور سړی هر سړی دروشي ټول وسوګره سړی مسميات شو کنه وترتيب الترتيب وفي څنګه معرفه ايها يقدم عند التعارض مثلا ايها يقدم عند التعارض وقت کوم مخکې کې مثلا تو نو تاسو کې اذا تعارض النص والظاهر وځي کې مثال دي نص او ظاهر مقابله راغله يقدم النص على الظاهر نص مخکې کول شو ګره ترتیب ځکه ترتیب د نه زبې څه شکه یاریون به یا ځنه ځکه سوت چې حدیث وروړي هغه عبارت النص بل بشارت النص ته کوم ته ورسي به عبارت النص برا خالقانه ته په دوه شنو نه پوز بس درې تل دوړه حدیثونه دي ماشاءالله د سیدل غلطه خبره ده تب اصول چلای کنه قاعده د توجه غوړي سو ګرځا شي ترتیب ته زیبه ته خیال شي او احکام بیا او په جنټی ته د عام د خاص دي کومي مضبوط ته کومي کمزور ده کوم څه حکم لري ايها قطعيا وايها ظنين کومر کې قطعي د کومر کې ظني ده ټیک شو او ايها واجب التوقف کومر کې واجب التوقف تصور کې غلا پاتې شي بل خاص قطعي خاص قطعي ده والعام المخصوص منه البعض عام چې تنه زنا فرت سو بس خاصي ظني ده والمتشابه واجب التوقف متشابه شد دي بنه توقف ضروري ده چې غاګي نه خاموشه پاتې کیږي به نو ګور څه شول د ترتیب د پکې ازي کې شل قسمونو شل د چالور کې ضرب ور کې څو شولو 4 بي سي اس سي څو جوړيږي اسی شو کنه پیدا ضربت هذه الاقسام په 20 شکل دي ته ضرب ور کړل شي تفسیر الاقسام 80 سو شاتیاش ٹھیک شو اری وکندا سری کی کنه خاص د پرابه موضع ګوري ما معرفت المعنى ضروری ده معرفت الترتیب معرفت حکمه سالو شو کنه د شه د موسر نور څه په 19 تبه ضرب ورکا انده سره جوړیږي د سره صحیح ده 76 نه بعد 76 بشي د سره خاوز د سی په الخاص مختصي والتقسيمات خمسه دي کتابه کې 15 تقسیمونه دي مسرخه وهذا التقسيم الخامس ليس في الواقع تقسيما للقران ته 15 تقسیم سره د قران ته لپاره تقسیم نه دی نه قران له تقسیم نه کو خالي قران نظم بل تقسیم لاسامي اقسام القران د قران کریم ولا د کوم قسمونه مسخه د بي سي دول کوم اسامي دي نامي دي کنه مغول ته غاده تقسیم د مغو کی وضاحت ته وموقوف عليه لتحقيقها صدیغه اسامي او تحقیق موقوف ته کنه صدا اسامي نه پیژنې د 15 تقسیم نه بغیر ځکه مو تر وړه ولې هذا لم يذكره جمهور حضرت 15 تقسیم نه بیانې کتابونو کې صحیح د اصل ماشل دي وانما هو اختراع فخر الاسلام د فخر الاسلام سیبي و نوی کرنامه د صحیح د ماغه د تقسیم جوړ کړه ده وتبعه المصنف صاحب مصنفان دي بسروند سید منار ولا بير بس نور الانوار ولا ټیک ده ولكن فخر الاسلام لما ذكر هذا التقسيم في اول الكتاب شکل فخر الاسلام دا کتاب اول دغه تقسیم په خپل کتاب کې ذکر کړی کنه بس دوی کې فخر الاسلام بس دوی څه دا کتاب شته اصول کې خاګنه سلک په اخر السنته دماغ په ترکیب روان شو په ذکر کلام من الموازی والمعانی وترتیب الاحکام فذكر كل من الماضي والمعاني وترتيب الاحكام ذکر د سلور شنه ذکر کړل په کل من الاقسام وټول شلو قسمونه کې ټیک شو والمصنف رحم الله انما ذكر المعاني والاحكام فقط مصنف سیا چې د کوم سوره شل بخښونه سکیږي مخته کتابه کې معنی د ذکر کې څه دي خاص سمنه د عام سمنه د مشترک حکم څه د صرف داخلي اشتقاق د ته نه خي بل ش ترتیب ته نه خي ټیک شو خپل بس معلوم وذكر ترتیب بعض الاقسام فقط ځنه کې ترتیب ذکر کړه خو ډیر نه ثم لما فرغ المصنف رحمه الله عن بيان اجمال التقسيم مصنف سيتا اجمالا شل قسمونه وخلو کنه بیر بس سالور نور ملوکا شرع في بيان التفاصيل الاقسام وجه التفصيل خايده وقسمونه ولا فقال اما الخاص اما العام اما المشترك اما العام د سيتا ټیک شو اول اما الصريح سيد اوس التفصيل خيال اجمال وکنه اجمال سره شای خيه دیږي بیر بس تفصيل